سلامونه دوستانو، هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به اوسئ. یو ځل بیا تاسو ته د سعید سکیلز په یوټیوب چینل کې ښه راغلاست وایم. څنګه کولی شو دغه ډول د مسافرت ویډیوګانې جوړې کړو چې په سوشل میډیاو کې ډېرې زیاتې ویل کېږي. د دې ډول ویډیوګانې جوړول ډېر زیات ساده او اسانه دي. تر څه نه مخکې به راشئ تاسو دغه اپ د ټریول بوسټ په نامه راخلاص کړئ. دلته په دې سرچ کې یو اول پوینټ لري، هغه پوینټ چې تاسو غواړئ د هغې نه سفر وکړئ. یعنې زه غواړم د یو ملک نه سفر وکړم، د هغه ملک نوم به بل سرچ کې لیکم، صحیح ده. زه غواړم د افغانستان نه سفر وکړم، ما افغانستان ولیکه سرچ کې، صحیح ده. د دویم پوینټ چې دی د به هغه نوم ولیکئ چې تاسو غواړئ هغې ملک سفر وکړئ. مثال زه غواړم د افغانستان نه سفر وکړم، داسې کوم غواړم د افغانستان نه سفر وکړم د فرانسې پورې، صحیح ده. نو ما اول پوینټ کې افغانستان لیکو، دویم ځای کې زه فرانس انتخابوم. دا دی ماته راغی. کله چې مې دا کار وکړ، د دې نه وروسته موږ څو مرحلې غواړو، یعنې دغې ځای نه سفر کوم، صحیح ده. ما اول خپل د سفر هغه چې دی په دغه موټر سره سلیکټ کړه، صحیح ده. اوس غواړم دغه لږ څه زما دا موټر چې دی دې نه را روان شي تر دغې ځایه پورې راشي، دې پوینټ پورې. دې پوینټ پورې زما موټر راشي، انیمیشن دې وکړي. د دې نه وروسته بیا بېرته زما موټر پاس لاړ شي، پاس لاړ شي، بیا دې لاندې لاړ شي. تاسو چې هر خوا غواړئ دا خط غلی شي، هماغه خوا به ستاسو دا ګاډی یا کښتۍ چې دی هغه به تاویږي، صحیح ده. بیا به دغه کوم سفر چې دی ځای به زور ونیسئ. زه غواړم دې نه هغه زما انیمیشن چې دی کښتۍ کې شي. دې ځای پورې چې موټر راشي بیا دې کښتۍ انتخاب شي. دې ځای کې بیا دا زور نیسم، دلته دې بس انتخاب شي. یعنې غواړئ یو ځای پورې په بس کې سفر وکړئ، یو ځای پورې په کښتۍ کې سفر وکړئ، یو ځای کې په طیاره کې سفر وکړئ، هغه هم تاسو سلیکټ کولی شئ. هماغه کوم چې په لږ زور ونیسئ سلیکټ به یې کړئ او هماغه ګورئ. په ویډیو کې ما بس ته انتخاب کړ، زما سفر په ګاډي شروع شو، بیا بس شو، دا اوس کښتۍ شوه او همداسې نور که نه. او دلته سکوزي کونج کې ګورئ هغه ملکونه هم په لاین راځي چې کوم نه تاسو سفر کړئ. افغانستان نه زه سفر کومه تر کوم ملکو پورې چې فرانس پورې ځم، ټول ملکونه چې زه پرې تېرېږم هغه هم دې څنګ کې تاسو ګورئ، هغه ښایي چې دا ملک شو، دا ملک شو، دا ملک نه تېر شوې. دا ټول هم ورته په دې ویډیو کې ښودل کېږي. ډېر زیات ساده او اسانه جوړېږي، صحیح ده. دې ځای تاسو دا لاندې اپشن وګورئ، خپل سایز هم انتخابولی شئ، د ویډیو سپیډ هم انتخابولی شئ. هغه ډېر ساده دی، نه غواړم چې ویډیو اوږده وي، صرف مې تاسو ته لاره وښودله، صحیح ده. نو دا دی زموږ ویډیو تیاره شول. دلته په دې لاندې اپشن کلیک کوم، سیف ټو ګالري، او زما ویډیو چې ده هغه په ګالري ته په سیف کېدو چې تاسو کولی شئ دا ویډیوګانې ټیک ټاک ته هم اپلوډ کړئ او یوټیوب ته یې هم اپلوډ کړئ، فیسبوک ته هم شارټ اپلوډ کړئ. او تاسو ته به زیاتره خلک کمنټ کوي چې دې ملک نه سفر ته دې ماته جوړ کړه، دې ملک نه تر دې ملک سفر جوړ کړه، د هغې کس نوم پرې ولیکئ. یعنې زحمت وباسئ، یو میډیا کې ځان مخکې بوځئ. دا مه وایئ چې افغانستان دی نه کېږي. شاید یوه ورځ خلاص شي، تاسو به تیار خپل سوشل میډیا اکاونټونه رسولي وي. نو هیله لرم چې ویډیو مو خوښه شوې وي او تر نورو ویډیوګانو پورې زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ ټلیګرام چینل سبسکرایب کړئ چې لینک به په ډسکرپشن کې درکړم. نو دغه د زموږ ویډیو هم تیاره شوه، تاسو کتلی شئ. تر بیا ښې چارې او ښه وخت. د الله په امان.